مننه السلام علیکم ټول مرګر ته زنه سلام کوم نن زمون یو مرګری چې نوم یې حمید بھائی هغه د صدقه د روټه موټه سیستم هغه کړیو او چې هر څه مقصد د پاره کړیو ټول ته زنه دا وو کوي ګرانو ملګرو سمرا چې هغه دلته کې بهر مطلب مطلب دی پیڑ والا سارا احسان کول دا ڈیرا غور خبر ہے مطلب دا آغا خلق دی چی دو ہی سکم نشتا اول مانا دا ستاسو مطلب او گوری بیادا سی ریمبو اند سی نور لگا دا آغا خلق دی چی دی ہی سکم خیال کولن والا نشتا مطلب کدی سارا سم لگ خی گنم کوئی گنا اللہ تعالی ڈیرا غٹ آغا سارا ودا کبلی گی نو مہربانی ہو کسی مطلب لخیال کبھی اسی ہم پیسے لگے مطلب لگ جگ دا لار ازا دا پارا لاری چی لگ جگ سم ہوا کی گا نو دیر اگٹھا خبر آجا دا تینکس سنگا سجو تو بھی آئی مریضانو باری کی مریضانو ریمبو تو دا سویل غالی آو جی غیر بس زلم چې څوک مسلمان ورور سره خېګړو کې الله تعالی دې هغه سره خېګړو کې چا چې دا خیرات صدقه په څه مقصد په څه خوشان باندې کړي الله رب العزت دې د هغې عزت وکړي او بل زمون خان دې غم دې خدای پاک ژوندی لري اجاز خان زمون چې کوم ملګري دي خدای دې ورسره ښه خېګړو کې خدای دې ښه عزت وکړي ولې چې یو مسلمان سره خېګړه کول ټول کل مومن مسلمان سره خېګړه ټول علم سره خېګړه څرنګه بې وسه دي دی طریقې سره مطلب تاسو څومره کولی شئ مطلب دا نه چې یا پیډ مېر یا زبردستي لازمه خبره نہ مطلب سمرا کوشش کول ہے مطلب دا خاص کر زدل دا پخپل موجود ہے مطلب ڈیر لان دی خلق دی غریبانان کا لگم سو خوری نو دمرا دعا گانی کئی چھے ڈیر پر ڈیر سب قبلی کی زب دا ہوا ہے میرا بانی کہوے چھے مطلب لگا توجہ وار کے دین ایلوان چھے خان مطلب لگا دا نور بکایا کسان چھے کموی مطلب باہر اندس پر روڈ بانی پر رہتے چھے اگو خیال وقت چھے انشاءاللہ دا کومه خبر چې وکړه په دې باندې ډیرو خلکو اوسکار چالو کړی دی په دې باندې ډیرو خلکو اوسکار چالو کړی دی او ډیر خلک لګیا شوی چې روډون نه خای کړو چتای د نن لپاره کړو چتای کده هر څه لپاره کړو چتای خو زما یو مقصد زما یو میشن زما یو سوچ زما هم دغه سوچ دی چې هر د روډ نه دا خلک لري کو او په هغه باندې چالو دی خلک به چالو شوی دی او انشاءاللہ کده نن لپاره هم کوي هیڅ خبره نه ده زګه مونږ رونه دی یار نن به ولا ورکو منگ بہت سارا مرستا ہوتا ہوں کہ منگ بہت سارا منڈا ہو خو چ خالد یو انسان زندگی او د انسان یو خ مستقبل او د انسان یو خ تربیت او شیدا نه چ خالی مارا وسا وس دغه می کو بیا می نا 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 دا خو انسانیت نشو دا خو خالی غ خپل غزان بس په کیمرا را مخامخ کول دی او کیمرې ته مخامخ شو واپس د کیمرې نه نو د کیمرې سترګې ته خو مخامخ دی خلکو خو خدای له بس جواب ورکه هغه شینچت ول بس جواب ورکه نو داس یو کار وکای او داس یو کردار او ان شاء الله کای به لګی به چالو به زګه چډیر خلق دا وګوره دا زمونږه دلته بدیزی کی اورورو الله دې خصاتی کدار مقصد د پاره کړی الله دې هغه پوره کی داغه چې د هر مرادی د زړه الله دې پوره کی نو تما کال کړي نو تما ویلی پرونه بس را لې دلته را تودره در ته ویلې گننه دا خلق دې چرګانو کی دي نه خلق دا نه دا خلق دې وخو کی دي چیرې یو سړی و یار زده وخو کی نه دا زه وخو د چرګ دا خالي یو سو خبر یو سو مینی وګی دي والله کی دې وګی ولې تاسو دا چرګان نه خورای ولې بار مم مینی وګی خو خالي هغه دا وې د زړه یو درد و سره چې دا وې د زړه دغه دغه و سره دغه مینه و یو انسان به نور سو کی بوله جامې وروړي یا بوله روټه وروړي یا بوله چې ته نور د زړه وروړي د خوراک خو هغه ظلم نه بای
تاسو دا ریمبو مخیم کتل یا وسم کتل دیر خلق ما تاوی دا ریمبو عمران نو زد عمران او ریمبو زکر هم خام خکوما چه دیرو خلق و دی سلین ویڈیو واری و شیط اکڑه واپس پا دی روڈ پریخو او زمان تا دا طول یو رنگی دی شکر دی پا یو نظر میکتلی که نا طول مخام بخ ناس دی و دی ویچی چا تا که دل همی چرک وار کرده دو دویل همی سار که وار کرده که دل همی نور سو وار کرده دویل همی سار که وار کرده کنه زور تا پاغی او دو خبر کوم دا کم سړی چې وای داسې واغه سی کنه دوه کسان ولا موږ د خپل زینه ورکو کاغه په لس ورځې کې ټیک کنه نو قسم ورته زه خورم چې زه ذمه وارم دا هغه د ټول سره زه ذمه وارم دې کې داسې سړی راځي په ایمان چې په سړی وردو کې ته به ډکرې راکا غلطه وېستو په ایمان دې کېر څنګه سړی راځي په ایمان دا روډ یې اوچت کړي والله دا ډیر زبر تاسو هم نه نه په ایماندارې زبسه ګوره ډیر کوټی نه راغلم زندگی م خراب ولا وران ولا ماشاءالله دې سړی زندگی را سم کړه په کراچی کې مې درې وټلې دې په ایمان را نه پاتې ولی ولا را نه پاتې و د کوټی نه راغلم شکر دې خ ناز را ملایويږي څه سیمون غواړو هغه را ملایويږي نور مونږ څه وواړو دوی سره مې هغه د کیک واده کړې واغه لایب مانی مخامخ تاسو سره مې د کیک واده کړی و خو کیک والا کیک نه جوړ کړی پرون مې را نه جوړ کړی او هغه وویل چې سبا به تیاری خو زما دا سوچ دی چې د اتوار په ورځې کوو په هغه ورځ به ښه مزیدار پروګرام هم وکړو او دا خو اوس ختم خبرې وې ختم وشو او انشاءالله په هغه د اتوار په شپه باندې د اتوار په ورځ مازیګر د منګي او رباب هم دا په کې مجلسې کوي ما زه خو یو بل مجلسې مې را پیدا شوې څه شو کوم دی تی ما له راول هغه یو ده نه بلم و یو یو بل دی یو داد دا دا تراشه کنه تراشه کنه د دې خلکو ته خو یو شعر وایه کنه وای خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانه خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانه چې په زړه دې د یار غم وي سبا خوب سبا خندا کړي زموږ دې ملګري ده زموږ لپاره د خوراک بندوبست کړی الله دې ولې هغه حجت د هغه پوره کې کوم زړه نه چې کړی د هغې لپاره موږ د ټولو ملګرو دعا وکړل او ولی جاز صاحب دلا لري که مثال یو کس یې موږ ته یو شی څه نه ملاوي که نه نو ګیله په دې هم نه کوو چې خنجي موږ سره خپله کښېني خپله موږ سره خوري څکي نو یو سړی سره خپله خوري څکي نو به دې لپاره خبر نه جوړېږي به زه به ده ووایم جي نو مننه خوشحاله اوسئ او انشاءالله د دوی بیا به لایب راځو د اتوار په ورځ نن هم لایب نه راتلم خو زه د ملګري دا پروګرام کړی و د دې دپاره رالم او بیا به یو نوی موضوع سره هم راځو یو نوی خبرو سره به هم راځو ځکه زمونږ خو هغه د خلکو زده کړې هم نه دي زده موږ سادهګان خلک یو او ساده یو څو الباس کوو ساده خبرې هم دي که به چا ښه لګي او که به چا بدې لګي موږ ساده یو دوه خبرې به دقه خبرې کوو او مشن هم او سوچ هم همدا دی چې د دې خلکو او د دې خلکو په سر باندې لاس کېښودلی شي او د دې خلکو مرسته وشي که هغه په نور کېدلو باندې او که په هغه طریقه وي خو وی کوي زما دا هر یو سړی ته اعلان دی چې دا وکړي په نوم باندې وکړي یو سړی وایي نوم دپاره کوي د نوم دپاره وکړي خو یو سړی سره ښېګړه وکړي د یو سړی ژوند بچ کوي د یو سړی زندګۍ کې خوشحالي راولئ د یو سړی یو دوه ټایمه روټۍ ولا ښایسته ورکوي یو دوه ټایمه ورسره ښایسته ناسته وکړي یو دوه ټایمه ورسره دا نه چې خالي په روډ باندې کښېنئ او د یو سړی یو سړی پسې خندا وکړي او د یو سړی خندا په روډ باندې راښکاره کوي نو نه د خندا کوشش یې مه کوئ د یو ښې کوشش یې وکړئ د یو ښې زندګۍ دپاره یو ښه مستقبل دپاره ځکه چې دا هم د چا بچي دي ولې په دې باندې نو دا ډرامې نه دی دا ډرامې بندې کوي او ښایسته ځکه چې دې ته وګورئ دې کې دا کوم بار ځوانان چې دا ډرامې کوي وپسې که نه نو دې کې دا وګوره دا څنګه ځوانان دي والله که تکړه یې بیا راشه د یو نه به جک ورشه که نه دې دا وګوره دا وګوره تاسو ته څنګه ښکاري دا تاسو ته دا تاسو ته څنګه ښکاري دا والله دا ګلونه دي ګلونه دا دې دا ماته ګلونه ښکاري لګیا به دغه خلک به هر رنګ خبرې خو زه خالي نه دی زه خالي دی خلکو ته یو میسج دی لپاره ورکوم چې دی خلکو ته په ښه نظر وګورئ نو هغه ښه نظر ډرامې کوي دا خپله ډرامې دا خپله ډرامې ځکه بل پسې ډرامې دا ډرامې دي دا په خپل ډرامه ده دا حقیقت دی جی تاسو حقیقت یو دغه ډرامه ده جی کار ګوري چې تاسو ته يم چې ډېر لږه لمه خو هغه تاسو مشرانو خبر چې سپید نه غوږی یوسف پیغام غوږ ګوري نه نه هغه بس نیم دګي او ډیر خلک لکه ګوره زه دا نه وایم اشبګم کلیمه نه وایم
افتی تیریش ولی قران له اغه زری د لوغه تو من نه وشاله وسه د لکان سره غپ لګو غره دا که بچا بد لګین نو بخنه غواړم معذرت غواړم خدا دا غپ دی سره مزه مال والله راکې زه والله سر د کور نه روزم نو کله دلته کله التا کله یو برانچ کله بل برانچ کې کله پروت خلکو سره مال والله دا که مزه راکې ډیر خلک ماته رنګونم کوي ډیر خلک راته وی یاره ته چرته راسه ملاونه شو ډیر خلک ته نګلی مانیم کوي ومالهم د دوی خلکو سره ناسته مزه راکې روټه مزه وزر مزه راکې ناسته غپ شپ هر یو شی مال دوی سره مزه راکې وزر رحمان چې غشي علم خطا نه زی او په هر حال کې مکمل کامل پیراج تا او وی رحمان دومره به وقوب سوداګر نه دی چې د دین مطلب بدل په دنیا کړی سبق دی چې کم سړی مونږ پورې نخری کوي خبره ختمه دا هغه د پاره سبق دی نو الله مخه ساته او خوشاله او اجازه ته ده خوشاله اوسه باز اوسه مننه والسلام دا روټه یک ده شابه ترکارې نه ګر خان په خپل اوګر دی زه ده په خپل جوړ